سار وختي شو سره پاسئ. السلام علیکم جی، خیبر سار سره زکی الرحمن تاسو ته ما هرکلی او ګرانو کتونکو د مینه شمس چې فینس دي هغې به وایي چې یاره دا نن زکی بایي څنګه راغلی دی، نو د هغې طبیعت ټیک نه دی او د هغې کور کې هم څه مسله ده، هغې د وجې نه هغې نه راغلی جي، څه غم شوی دی. الله تبارک وتعالی یې د هغې هر غمونه آسان کړي او خوشحالو کې دې بدل کړي او خدای تبارک وتعالی دې هغې له صبر ورکړي. نو انشاءالله راځي به هغې ډیفینټلی، خو زه د هغې په ځای نن دا شفټ کومه لګیا یم، دا شو کومه لګیا یم. ګرانو کتونکو هر یو ورځ مهمه وي. نن چې کومه ورځ ده نړیواله هغه ده ورلډ وایټ کین ډے. جی بالکل دې ته تاسو دا اردو کې وایي سفید چھڑی، سفید چھڑی والا د عالمي دن که نه، او پښتو کې ورته تاسو ویلی شي د سپینې چوکې عالمي ورځ. د دې تاسو خو به اوس چې څنګه دا ویژولز کتلي تاسو ته پته لګېدلي چې دا څومره امپورټنټ ورځ ده. ګرانو کتونکو هغه خلک چې د هغې نظر نه لګي، لا د هغې نظر بې حده دومره خرابي چې لاره ورته نه ښکاري، نو هغې دپاره دا ویژولي امپیرډ چې څومره هم خلک دي هغې دپاره وایټ کین چې دی دا دنیا کې یو داسې نښه ده چې دې په مدد باندې تاسو ته پته لګي چې یاره یو کس د سترګو نظر نه لګي او د هغې چې چېرته نه هم هغه تېرېږي، چې کومه هم یو لارې د هغې مدد کول پکار دي، هغې ته ځای پرېښوستل پکار دي، او په خاص توګه باندې په ټرافیک کې د ټرافیک په رولز کې هغې دپاره سپیشل لکه اوس یو واک تھرو ایریا ده، نو هلته به تاسو ګوري چې دې داسې خلک چې کوم ویژولي امپیرډ وي، چې کوم د چا نظر نه لګي، هغې دپاره به هغې له به اول ځای ورکوئ، هغې له به اول لار ورکوئ. دې کې د سپینې چوکې عالمي ورځ لا سفید چھڑی کا عالمي دن لا وایټ کین ډے، ورلډ وایټ کین ډے، دې حوالې سره یو بله خبره زه تاسو ته وکړم چې دا یوازې د هغه انسان چې کم نظر نه لګي یوازې هغې دپاره نه بلکې نورو خلکو دپاره هم ډېر زیات ضروري ده. هغه دغسې چې هغې ته پته ولګي چې د انسان نظر نه لګي نو د هغه به ایکسټرا خیال ساتي. دویمه خبره دا ده چې هغه انسان چې د چا نظر نه لګي زما د اواز کاوري لګیا دی، تاسو دپاره هم ډېره ضروري ده چې تاسو دغه سپینه چوکه استعمالوئ، ولې چې د دې لرې نه پته لګي چې د انسان نظر نه لګي نو نور خلک به ستاسو خیال ساتي. ټیک شوه؟ نو دا دواړو دپاره ضروري دی، لکه تاسو دپاره هم چې څوک ویژولي امپیرډ دي، چې څوک بلایند دي، چې چا نظر نه لګي، او نورو خلکو دپاره چې هغې ستاسو خیال وساتي. دې کې زمونږ ملک چې دی د بده مرغه هلته چې څومره هم چیلنجډ خلک دي، لا پیپل ویت ډسبلیټیز چې ورته مونږ وایو، د هغې دپاره څه خاص اهتمام نشته دی. نو هر یو انسان دلته خپل ځان په خپله بچ کوي، که هغه د سترګو والا هم دي هغې ځان په خپله بچ کوي. دا ډېر د افسوس خبر ده، خو دس از ټرو، دا یو فیکټ دی، دا یو حقیقت دی. نو دې دپاره ضروري دا ده چې مونږ اول خو چې کم خلک پیپل ویت ډسبلیټیز دي هغې دپاره خاص توګه باندې داسې ځایونه جوړ کړو چې هغې اکسیسیبلیټي هغې ته اسانه شي، او هغې کې بیا اټومیټیکلی بلایند خلک هم راځي، هغه خلک چې نظر یې نشته هغې هم راځي، او په خاص توګه باندې دې دپاره هم دا ورځ مانځلی شي چې تاسو ته پته ولګي چې د دې خلکو اهمیت څه دی، د سپینې چوکې اهمیت څه دی، او دې دپاره ورلډ وایټ کین ډے مانځلی کېږي. خپل بچو ته په خاص توګه باندې وښایي چې ورلډ وایټ کین ډے ولې مانځلی کېږي، د دې اهمیت څه دی، او دې حوالې سره به مونږ خیال څه ساتو په خپلې معاشرې کې. ګرانو کتونکو دا خو یو داسې پیغام چې پوره دنیا کې هر یو چینل باندې هر یو میډیا باندې تاسو به ګورئ لګیا یي، خو زمونږ د دې ورځ شروعات کېږي د ایکسرسایز نه، او ایکسرسایز دپاره ما سره چې کوم زما ټیچر موجود دی
سلمان خان هغې ته به هرکلی وایي. السلام علیکم سلام. وعلیکم السلام. څنګه یا شکر الحمدلله. بلکې سر څنګه یې تاسو؟ تاسو څنګه یې سر ښه؟ زما خو ټیچر پاتې شوي که نه، جی او انشاءالله بیا زما تاسو سره دا لاس دی چې زه به بیا درځم انشاءالله، بیا به جوین کوم. بالکل سر. ګران کتونکو سلمان حوالې سره تاسو خبره کوم چې ډېر غټ غټ پلیئرز او ورکې زما پرنګې ادنا یو ستاسو هوسټ هم شامل دی، هغې ټرین کوي سلمان خان، ډېر تکړه دی ماشاءالله. سلمان نن به راته څه ښایي او څه حوالې سره به دا ایکسرسایز یې لږ ایکسپلین کوي؟ سر نن به مونږ دا هیډ کارډیو کوو. مطلب هیډ کارډیو دا چې ستاسو پوره باډي پکې انوالو وي، نو هغه ایکسرسایز به کوو پلس ایبس به ورسره مونږ کوو. ٹھیک شو. او دا دواړه څه دپاره یي په خاص توګه؟ ما ته خو پته ولګېده خو یو عام زنانه له نارینه که ګوري لګیا دی یو لیبین، هغه ته به څه پته وي دا څه ایکسرسایز دی؟ سر دا ویټ لاس دپاره یي. وزن کمولو دپاره؟ وزن کمولو دپاره مې مسل چې کم وي کې هغې سترانګ هغې دې سره سترانګ کېږي مسل، نو دا ټول ایکسرسایز دې لپاره یي. او په خاص توګه ما دا د خېټې او چې دا چا خېټه غټه یي که نه، دا ټایر ترې جوړ شوی، ټایر ترې جوړ یو سرکل جوړ نو دې لپاره یي دا ټول ایکسرسایز. زبردست. جی سٹارٹ وکړئ، ورسره به ګپ هم لګو. سر اول به مونږ سټریچ نه سټارټ اخلو. باډي سټریچ ډېر ضروري دی، دا تقریبا 5 سیکنډز هولډ پکاري. یس یس. بیا نیکسٹ ټایم دا ډېر ضروري ایکسرسایز دی. اٹس گڈ. چینج. یس. وایي دا سټریچنګ چې کوي سلمان، سر دا هلکه پلکه سټریچ چې باډي انجریز نه راځي که نه، انجریز نه راځي، دې کې دا یي چې بیا سک مک نه راځي ستاسو باډي کې. ظاهره خبره ده چې تاسو بیا دې نه پس ایکسرسایز کوئ نو هغه چې تاسو اکثر ډایرکټ ایکسرسایز سٹارټ کوي که نه، نو هغه تاسو ډایرکټ مطلب एकदमै تاسو دا شي نو دلته کې ډایرکټ سک راشي، دا سټریچ ضروري خامخا. ګډ. دا لازمي وي. دا میکسیمم 5 سیکنډز کولی شي، 5 ریپس کولی شي، دا تاسو چې کم که نه، خو سټارټ چالي وام اپ نه باخلی. صحیح. اوس مونږ ایکسرسایز سټارټ کوو، دې ته یي ټو جمپنګ. یس. دا به تقریبا چې نه که نه 10 سیکنډز چې بګینر یي. 10 سیکنډز. او 10 سیکنډز خو چې کم مطلب بګینرز نه یي ښه یي که نه، هغوی 15 سیکنډ 20 سیکنډ نه بیا سټارټ یي رو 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 دې دا انولو کولی شي، زیاتولی شي. بالکل. دا اوس مونږ کوو 10 سیکنډ. جس 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. سر دې ایکسرسایز کې پورا باډي انوالو ده. مطلب که تاسو جم کوئ که نه ټول باډي پکې ټارګېټ کېږي، چې کم دا فیټس حمیدا هم پکې ټارګېټ، ټول ایکسرسایز ټول لیګس پکې انوالو وي، لاسونه پکې انوالو دي، دا ټول وایبریټ کوي که نه. جی جی ټول چې وایبریټنګ شروع شي الریډي بس تاسو فیټ لاس کېږي. سلمان یو بریک الو. جی جی سر. ګران کتونکو بریک نه پس واپس راځو. سلمان مونږ ته ایکسرسایز بیا ښیي، دا خو وارم اپ کوي لګیا دی. تاسو خپل کور کې وارم اپ سکرین مخې ته جاري ساتئ، وارم اپ ختموئ ما ورځ دې نه پس دا خوځئ را خوځئ لکه که نه، مطلب مې دا دی چې بدن هم یخ نه شي. مونږ واپس راځو. جی ګرانو کتونکو ویلکم بیک. چې مونږ دې وخت ایکسرسایز کوو لګیا یو او سلمان خان سره. نو سلمان بھائی مونږ وارم اپ کوو لګیا یو، اوسه پورې وارم اپ نه پس مونږ راځو فرسٹ ایکسرسایز باندې. جی مونږ فرسٹ ایکسرسایز یې لونی ورته وایي انکلینګ. دا مونږ دا سپیډ دا چې څومره تاسو سپیډ سره کوئ هغومره بس تاسو له دا فایده راکوي. بل دې کې دا ده چې دا دې کې پوره باډي انوالو ده. صحیح. مطلب چې تاسو ویټ لاس کوئ که نه، نو هغې کې دا پوره باډي انوالو ضروري چې مطلب تاسو لکه یو ایکسرسایز کوئ دې سره بس تاسو دا مسل هیټ کېږي، بایسپ کوئ تاسو بایسپ هیټ کېږي، خو دې کې پوره باډي انوالو ده. او دا دې کې بیا بل دا ده چې بګینر کمي مطلب ایجډ خلک یي نو هغې دا سلو کولی شي. مطلب اوس دا خو زه سپیډ سره کوم که نه، هغې دا سمپل دا به هغې سمپل کوي. باډي موومنټ کې راشي که نه. بالکل چې باډي موومنټ کې راشي نو هله به دا نو زه اوس کوم 10 بګینر دپاره 10 سیکنډز، بیا چې کم هغې نه لږ ښه موډریټ لیول بیا 15 سیکنډ، بیا 20 سیکنډ. ریډي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. یس ګډ. دا ایکسرسایز دا ټول دې کې ټوله باډي انوالو وي. دې ته یو کوارډینیشن هم وایي، دا چې ستاسو کم انسان دا صحیح شي هغه ټول ایکسرسایز مخکې بیا صحیح. ٹھیک شو. جی دا لیول به برابر وي. یو ستاسو د باډي هغه کوارډینیشن هم برابر شي که نه، لیفټ ود رائټ اینڈ رائټ ود لیفټ. بالکل سر. دا باډي کوارډینیشن هم دې سره برابرېږي. دا ایکسرسایز ضروري دی خامخا 30 سیکنډز کولی شي. مطلب فرسٹ ډے دا 1 سیټ وکړئ، بیا چې مطلب سیکنډ ډے 2 سیټس بس داسې کنټینیو کوي، ریپیټیشن دې زیاتوي، بس دې کې دا ایشو وي. نور او دا به ډېر خیال ساتي. لکه زه اکثر چې کله زه دې سره ګاهې به ګاهې ایکسرسایز سټارټ کوم که نه،
بیکاز هی از مای ټرینر. نو زه چې کله ورسره ایکسرسایز یو شپږ میاشتې پس شروع کړم نو زما زړه غواړي ولې چې سړی خو ډېر موټیویټ بالکل سر فرست زړه دې غواړي چې پیل ورځ باندې ښه ډېر وکړم. نو دې راته وایي چې نه بس دیټس اټ 15 منټ وکړه ځه. نو بیا نیکسټ ډے 20 منټس بیا 25 بیا 30 منټس داسې 15 منټه سر دا ورو سایکل دی کنه سایکل سره رواني چې مطلب اوس تاسو فرست ډے راشي او تاسو خو ډېر ایکسرسایز وکړئ په سبب بیا تاسو جیم ته نشئ راتلی. بالکل دا دای چې تاسو ټول باډي ټول ویک نسی کنه بیا باډي پین کوي. صحیح شو. اوکې نیکسٹ ایکسرسایز موږ کو سټیپل ایکسرسایز دا بګینر د لپاره اول کوم بګینر دا هم کول شي. صحیح شو ٹھیک شو. 10 to 15 seconds او چې کم مطلب های لیول والا دی مطلب هغه یس دا 2 3 4 5 6 7 8 9 10 اسټاپ. د دې فائدہ څه ده سلمان؟ سر دا هیډ کارډیو کې راځي دا د کې نیز خپې انوالو دي لاسونه انوالو پورا باډي انوالو او کوارډینیشن هم کیږي دا یو کوارډینیشن ټایپ دی. مطلب تاسو چې زه د دغه په کوم کنه ګوري سر زما د لاس دي چې زه دا کوم زما د لاس دي سر دې سره کوارډینیشن دا ټول کیږي سر. ویری نایس ویری نایس. ها نو دا ایکسرسایز وشو اوس په مونږ لاندې ایکسرسایز کو تو ایکسرسایز به مونږ لاندې کو د ایبز والا خېټه دا پاره. جی دا ډېر ضروري دی مست دی مطلب هر چا ته د خېټې پرابلم دی خو دا خلک وایي چې د ګیډ ایکسرسایز وکړي دې سره مطلب ستاسو ګیډه خو دې سره پوره ورک آؤټ کوئ. پوره ورک آؤټ ضروري دی مطلب تاسو څومره لکه مطلب صرف د ګیډ ایکسرسایز کوئ که نه نو هغې سره ستاسو دا چې کوم دا ایبز دی نه دي دا فیټس نور هم پول کېږي را پړسېږي. دې صرف ایبز ایکسرسایز کوئ نو دې سره پوره کارډیو ایکسرسایز کول پکار دي. او کیلری ډیفیسټ مطلب ډایټ په سره اخلئ هر یو شی کیلریز مطلب کیلری ډیفیسټ ډایټ واخلئ او هغې نه بعد چې کوم ورک آؤٹ کوئ نو پراپر ورک آؤٹ پکوئ. لکه خلک وایي چې نیم ایکسرسایز دی او نیم ډایټ دی. ډایټ هم ورسره ضروري دی سر 70% ډایټ ما تیر پروګرام کې ویلو او 70% ډایټ 30% ایکسرسایز 30% ایکسرسایز هغه کې دا ایکسرسایز پورا اورال کارډیو وکوي دا نه چې مطلب دا ایکسرسایز دې سره به زما ګیډه کم شي دې سره نه کارډیو وکوي اورال چې کوم سر ټوله باډي پکې وایبریټ کارډیو مطلب دا دی چې تاسو زړه پکې درزیدل تیز شروع شي او ستاسو پوره باډي چې دا هغه ستړي شي خولک درنه روزي ډېره زیاته او سم خیجي نو هغې ته وایي کارډیو. بله دا دی کې به د سیفټي خیال هم ساتئ که نه مطلب ستاسو هارټ بیټ ډېر زیات مطلب تیز شي که نه نو هغې کې بیا ایشوز راځي انسان ته بیا پرابلم راځي. نو چې کله هم څوک ایکسرسایز کوي نو دا سیفټي به خامخا ساتي مطلب چې زما د دړکن تیز نشي. لکه تاسو چې وایي چې ایج مطابق جی چې زیات ایج والی نو دا ایکسرسایز به کوي خو ډېر په طریقې سره لیول مطلب نارملی به لګیایي او مطلب چې کوم مطلب ینګ ایج کې هغې بیا کوي هغې د هارټ ریټ کم دی فاسټ هم لاړ شي هغې هم پکار دی چې مطلب خپل مقدار کې ښه ګرانو کتونکو دي کې د خېټې ایکسرسایز تاسو کوئ خو زه تاسو ته وایم لکه چې سلمان خان تاسو ته ویلې چې یاره د خېټې ایکسرسایز سره به تاسو کارډیو هم کوئ لکه نور دا وختي چې ایکسرسایز درته وکړي هغه به ضرور کوئ روزانه چې هغه ونه کوي نو د دې فایده بیا نشته دی. بالکل سر همداسې ده. اوس تاسو په وړاندې مونږ ګیډ ایکسرسایز کوو سر دا بګینر دپاره کوو مونږ بګینر داسې کولی شي. صحیح شو سر دې ته وایي کراس کرنچز بایسیکل کرنچز هم ورته وایي. یس دا چې بګینر کوي نو 10 سیکنډ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 دا چې کوم مطلب ایجډ دي که نه د هغې دپاره د ایکسرسایز دی زیات عمر دپاره مطلب چا انجریز دي مطلب ډسیبل دي که نه نو هغې دا کولی شي او چې کوم زموږ ایډوانس لیول دي که نه نو هغې یې زده یس 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 yes good ګسه ګوډه دا وګورئ جی یو ځل بیا تاسو ګورئ دا ٹھیک شو دا به کراس کې راځي دې ته کراس کرنچز وایي کراس کرنچز دي دا دې ته نو دا به هم دا شی کوئ. ٹھیک شو او دا څومره سیټس 3 سیټه سر دا ما ته اوس تو نه ویل چې مطلب کم فاسټ مطلب فاسټ ډے وي نو هغې 1 سیټ ٹھیک شو بس 10 ریپیټیشن وکړه دا هغې لپاره انف دي مطلب بیا سیکنډ ډیز راله کوم هغه یو سیټ کې ریپیټیشن زیاتوي دا سم ټیک ده مطلب 15 ریپیټیشن دی وکړه ټیک شو بیا په third day باندې 20 ریپیټیشن کولای شي. سلمان ډیر خلک داسې کوي تاسو ایکسرسایز خوای خو ډیر خلک داسې چې هغه وی چې یار زما خېټه دا چې په یو ورځ کې خو نه خوږي وي چې یو میاشت کې دنه کم شي. بالکل سر دا دې باندې ما خبره هم کړې وه خو کومه پیلنۍ میاشت هغې کې خو مطلب د دې باډي روانه شي
پر اله عادت شي د پر ایکسرسایز من 2 kg مطلب ویټ کمیږي د هر انسان مطلب خو عام داسې ده چې کیلری ډیفیسټ ډایټ په سره ساتي او ایکسرسایز ہی نارمل ایکسرسایز ہی فرسٹ منتھ کے نہیں ایکسرسائز مطلب وہاں پر راشي سائیکل کی ټریډ میل کی بس لګ سټریچ کی او واپس لاړ شي نو بهر څومره بهر خلک هم دی هغه ټول داسې فالو کوي خو زموږ خلک چې راشي بس یو میاشت سره سره خو ما به یو میاشت کمې دوه میاشتې دي ما به دوه میاشتې کمې خو کرش ته بیا اور سړی خراب سر هغې ځان باندې دومره ټایم مطلب ظلم کوي ځان باندې ظلم کوي که نه مطلب ډایټ شروع کی کریش ډایټ کوي مطلب سم نه خوري بس صرف یو کپ چې اوس کی یا مطلب لږ غونتې څه واخلي براون بریډ وخوري ټول ورځ په هغې سروایو وکړي هغې نه بعد ایکسرسایز له راشي نو هغې باندې بیا سر چکر راویږي بي پي السر شي خو خلک په دې نه پوهېږي ګوره منټلی ډسټرب شي که نه دا کې داسې خلک ما کتې د سر چې هغې منټلی ډسټرب شي پکې هغې بس بیا ورته مخې ته ږدي بس بالکل سلمان یو کال دی کې دې څوک تپوس کوي هلو السلام علیکم جی وعلیکم السلام لکتیب څنګه حال دی الحمدلله جی څنګه تاسو څنګه یې خیر دی جون خو د وختو سټایل ډیر مزیدار دی ډیره مننه الله م خوشحاله رزړګیا څه به ویل غواړي تاسو د پروګرام مې کتل ایکسرسایز جی ٹی وی آواز بند کی سر ماشاءالله هم د نظر نه شي یا بیرګلو یا کاری جزاک الله یار زه ینګ یمنو ینګ بخکار منو خدا راته وایي چې ایکسرسایز کوئ خیر موږ هم دا لکه موږ ته موخه کړه چې موږ هم لکه تاونه کې یخ کار وکړو ورزش هم کوه ته خو د سټایل نه که نه دا کوه که نه یار دا ایکسرسایز کوه روزانه لکه سلمان درته څنګه ښایي داسې لږ لږ خیر دی کوه روزانه مړه ټي وي आवाज نه بند یار ها اوکې دا ډومبنی شو چې کوم د خېټې کمولو دپاره یي دې نه پس یار ماشاءالله خو وایي که نه وایي ینګ ښکارې ډېر زمونږ بیا درد چې اورې ښه نو ډېر نیکسټ یو ایکسرسایز زه یم چې یو دوه وښایي که نه یو دا شو یو بل وښایي اوکې دا کراس کرنچز خو تاسو وکړه ګرانو کتونکو چې کم کې دا ښې ستاسو سنګل اپوزیټ لکه او ګس ګوډه بیا ښې ګوډه او ستاسو ګس سنګل دا کراس کرنچز شو ښه هغه ډوبنې ایکسرسایز تاسو په ارام ارام کولی شي که عمر هم زیات او که ستاسو عمر کم دی نو تاسو تیزی سره هم کولی شي سر سیکنډ ایکسرسایز دی بټرفلای دا اوس هغه آسان ایکسرسایز دی چې تاسو ته شروع کې ښایي سلمان خان دې ته اوس وایي بټرفلای ډېر آسان دی او ډېر مزیدار دی دا سر دا سمپل دیکھیے وہ باڈی یس دیکھیے پورا ایبز انوالو ایگزیکٹلی مطلب لوور ایبز اپر ایبز دا ثبوت لتا سمپل دا او دا دومره خوند کوي که نه چې تا ټیک ده یو لس به وکړي بیا به نشي کولی مه کوئ بالکل بیا لږ ریسټ وکړئ لکه ریسټ مطلب یو منټ نه زیات نه سر دې ته ما وویل که نه مطلب فرسٹ ډے مو کټه نه مو کل دا شروع رو دا مزه کوي خو درد هم کوي دا انسان اکثر دا پټین خلی پکې ډایرکټ دې کې دا ایشوز راځي خو رو 1 ویک یو کال ول سلمان جی جی هلو السلام علیکم جی السلام علیکم ذکر رحمان صاحب وعلیکم السلام څنګه سر جی ښه ټیک ټاک الله احسان دې تاسو دوستان دي ماشاءالله ینګ ښکاري ماشاءالله جزاک الله خیر خوشاله اوسې زړګیا څو خبرې کې د کم ځینه زه سمیع الله خبر کوم د بلوچستان شهر کویت نه ماشاءالله یاره کویټه والا را ما ډېر ګران دي یاره ذکر رحمان صاحب نوم یې چینل والا ګل مسا ډېر ښایسته جزاک الله جزاک الله خدا راته وایي زړګیه کار څه کې او ورزش کې او که نه بس شکر الحمدلله سر وختي پاسم منځ وکړم بس هغه سره لږ ایکسرسایز سره وکړم بیا راسم بس خپل ناشته وکړم خپل کاروبار کپړو دوکان مې دی ماشاءالله ماشاءالله دا چې سهار ته مونځ نه بس ایکسرسایز کوې که نه زړګیه انشاءالله نیمه ګنټه قدر کوئ نو ټول عمر به ته ځوان یې او خوشحاله به یې الحمدلله شکر 22 سال داسې ایج مې دی بس ستاسو دعاګانې دي الله مې خوشحاله ساته جزاک الله جزاک الله تھینک یو سو سلمان نه خو څه تپوس نه کې اوکے سلمان بھائی ښه دا اوس یو ځل بیا وښایي دا راته دا ایکسرسایز که نه دا مونږ کو 10 ریپیټیشن صحیح شو ریډي 1 2 3 4 5 6 7 8 9
دا ګوډې خو به ډېر بس دومره چې څومره پورې راځي سر که دا نه دې کې داسې که نه مطلب بعضې خلک هغې پوره نشي راتلی نو هغې صرف دا کوي نو خیر دا هم کولی شي که نه خو چې کوم به ایډوانس لیول وي که نه نو هغې پوره فل سټریټ کولی شي یس دې سره بوډي به وروسته بوځئ یس ولې ډېر خلک وایي چې زما دا ګوډه درد کوي دا زما دا خپې درد کوي که نه نو تاسو ویل چې خیر دی لږ غوندې که خم پکې وي خو دا دی چې کوي دي ضرور دی کوي سر مطلب ما تاسو ته وویل که نه بعضې خلک زه اکثر په جیم کې خلکو باندې کوم هغې بس دی چې پورې ځي دا کوي خو پراپر دا یو دی خو دا هم افیکټیو دی دا یو سایکل که پوره کولی شي ښه ده جی جی بالکل this is also effective دا داسې ده لکه چې تاسو صحیح پیډل نشي والی او تاسو په کینچه مایې سایکل جی جی بالکل سر او دا ایپس لپاره ډېر ضروري ایکسرسایزز ده دا لازمي کول دي مطلب هر ورځ دا ایکسرسایز کول دي هر ورځ به ځان له 30 منټس خامخا ورکوئ زبردست تھرډ ون هم وښایي چې بالکل سمپل دی چې زه چې دا درې ماڼه چې دي یو ځای شروع کړي لس 30 بیا 10 سیټ به ولګوي بیا 10 دا 10 سیټ به ولګوي نو درېیمه موقع سلمان خان ورته دویمه چې پوره سیټ د دې کمپلیټ سر دې کې ما بل ورځ هم خیلی و که نه دا سمپل دا یاره دا ټوله نه زیات امپورټنټ دی دې کې بیا یو بل کار تاسو کولی شي ګرانو کتونکو که تاسو سره بل کس شته دی لکه اوس تاسو ځان نشي روچتولی شروع کړي که نه بالکل سر نو هغې دپاره طریقه دا ده چې بل کس بس تاسو په خپو باندې بالکل پنیر ودرېږي ټیک شوه دا ټول نه ښه طریقه ده اوس ګوري ښه دا ټیک شوه دلته یو داسې هغه ورته کېدی لیول چې هغه لیول پورې هغه ځان روچتولی شي که نه او هغه به ځان روچتي ته به ورته اوکې ون مور یو بل شاباش بالکل ایکسرسایز کې ټول امپورټنټ شی دی موټیویشن زه سلمان چې کله ما سره ایکسرسایز کې شابه یو کین ډو اټ نو که زه کولی هم نه زه ورته وم کې زه ځان روچتوم که نه ورته دا ډېر زیات امپورټنټ دي دې کې یو راته سلمان ووایي چې لکه اوس فار ایگزامپل زما څه ټایم زه څه وساتم د ایکسرسایز خلک به دا هم سوچ کړي چې کم ټول نه زبردست ټایم کم دی د ایکسرسایز سر خلک خو ډېر مارننګ کې هم کوي که نه خو دا ایوننګ ټایم چې کم دی دا بیسټ دی مطلب 5 نه 6 بجو کې بیا مطلب د شپې ټایم کې هم کولی شي د دې ټایم داسې نه دی دغه مطلب چې څه ټایم تاسو کولی شي کارډیو دا ده چې څه ټایم ایکسرسایز تاسو کولی شي وکړئ خو هغه ټایم کې کوئ چې کم ټایم کې تاسو کې انرژي وي مارننګ کې اکثر چې خلک راپاسي ناشته نه کړي مطلب لو دغه که نه هغه سیسټم یې نه روان نو هغه ایکسرسایز نشي کولی موږ خپله مطلب چې ډبل ټایم ټریننګ کولو سهار به لاړو زموږ به انرژي نه وه موږ له به خوند نه راکولو خو چې بیا به رالو واپس په ایوننګ کې چې موږ لاړو موږ به فټ وو ایوننګ کې زیات کېږي که نه مارننګ کې ګرانو کتونکو اکثر خلک وایي که نه چې یاره خالي ګېډه وي تاسو نه دومره سټیمنا تاسو کې نه وي که نه بالکل سر پاور نه خو دا مازدیګر ټایم کې که تاسو کوئ که نه سهار کې ټیک د تاسو صرف واک وکړئ لکه تاسو چې مونځ نه راځئ لا مونځ له ځئ یا واک تاسو وسې هم کېږي ورسره 10 منټ نور هم لګوئ تاسو واک کوئ او مازدیګر مونځ نه پس تر ماښام مونځه پورې هغې پورې مطلب تاسو ایکسرسایز کولی شئ پرفیکټ ډېر زبردست ټایم دی زبردست اصل کې سهار کې دا یي چې ته واک وکړه ټیک ده که نه هغې نه بس راشي سړی ناشته وکړي سړی ټیک که ته سهار کې ایکسرسایز کوې نو ستا ویکنس دی او بل خبره چې ته کله سهار کې خوراک وکړې مطلب ټوله ورځ ته څه ناسته وخوري که نه نو چې بیا جیم ته راشي کیلریز بند کړي کیلریز بند کړي نو دا پکې پوینټ دی سر زبردست دا ټول نه ښایسته پوینټ دا ټول نه ښه پوینټ لکه که تاسو ناشته وکړه بیا تاسو لنچ وکړو نو کوشش کوئ چې ډنر تاسو معمولی شان دی لکه دومره به دې نه زیات مه کوئ زموږ معده دومره ده د هر چا معده د هغه د لاس برابر دومره خوراک غواړي ستاسو معده خو که تاسو پکې ورچوئ نو هغې کې لچک دی هغه چې څومره یې پړسوئ پړسیږي خو عکس معده ستاسو دومره خوراک غواړي هغې نه بیا ګیس جوړ شي اکثر چې ګوري خلک وایي زما ګیس دی ګېډه مې را پړسې نه هغې نه هم زیات وخوري یا ګیس دپاره هم ځای نه وي بیا او یاره دا زړه مې داسې بند دی نو بند بني ظالمه تا پکې لار پرېښې ده ځکه خو زموږ اسلام کې هم دی حضور پاک صلی الله علیه وسلم ویلي چې اعتدال سره خوراک کول چې څومره لکه نیم خوراک کول بالکل سر چې تاسو پوه شئ چې تاسو لا اوږي او تاسو یې پرېږدئ تاسو یې پرېږدئ دا دیٹ از د بیوټ ښه یو بله طریقه زه وښیم سر جی جی سر بالکل یو تاسو خپل هغه وساتئ که نه ټیک د روټۍ دی به کله هم تاسو ته نه وي چې روټۍ وخورئ زموږ خلک روټۍ نه پرېږدي نو تاسو یو روټۍ راولي یا بیله کوئ بس هغه وخورئ خو هغې نه بل څوک نړۍ بنالي تاسو داسې نه کوئ چې ودرېږه زه لږه نور هم نه بس روټۍ واله او سایډ ته کښېنه او هغه وخوره بس پوه شه چې ستا پکې سمت
یو روټه وا بالکل او ته هم دغه خوري نور مخ اکثر خلکو د زوی مطلب چې ایکسرسایز سره شنو زه ورته چې فرست ډے هغه ډېر ایکسایټډ ماته ډایټ راکا هر څه نو زه ورته چې کومه دا یو روټه ته خوري کنه دا سلور سې کا لیکن نن درې وسې وخوره اخوا خلک چې ډېر غټي کنه نه سر او دا خو مطلب خو ډایټ غواړي کنه خو الریډي غټي کنه سر نو هغه وایي چې موږ ته مطلب ډایټ جوړ کنه زه ورته چې درې سې وخوره نن درې سې وخوره یو درې ورځې دا څه وکړ بیا دوی سې کا بیا یو سې ته راشه بیا ساخو خدای کته براون بریډ تا وړي که څنګه چې خو ډایرکټ ډایټ پرې جاتا باندې افیکټ راځي ظاهره خبره سړی بالکل ریګدیږي بیا ریګدیږي مطلب بی پی لو کیږي بس سر په چکراویږي چې ګور بیمار دې سر چکراو شو سر ها تhank you so much سلمان ډیر خوان دی کو خو زم چې تلو نه مخ کې درې وانه ایکسرسایزز یو ځل بیا غي ته سټایل وخایا دو ځله یو که خیر د خو چاغه اوکې دا یو ځل بیا وګورئ چې نن درې وانه کم ایکسرسایزز تاسو ته یو خوله چې کم کم دی یو ځل بیا وګورئ جی سر بایسیکل کرنچز اوکې بایسیکل کرنچز شو دا فرست دا شو ها سیکنڈ دا بټرفلای شو یس اول بایسیکل رالو بیا بټرفلای رالو شو یس بیا سټریټ کرنچز اوکې او دې کې ماته سوي چې بل کس تاسو درولې شي شروع کې چې خپې در باندې کې نو بیا ډېر اسانه شي تاسو ته وګورئ دا پوش ورکې تاسو ته کنه نو دا ډېر اسانه تhank you so much سلمان God bless you thank you so much په خیر راغلی ستړی مشي ګران کتونکو یو بریک لو ان شاء الله سلمان به نیکسټ ویک بیا راځي او یو بریک لو بیا راځو تاسو په وړاندې چرته لاړ نشي ډېر ګران کتونکو زمونږ د پاره ډېر د خوشحالۍ خبره ده چې نن موږ سره یو جیالي ناسته ده داسې وایو او د دې تعلق چې کوم دی هغه ایبټ آباد نه دی پاکستان پیپل پارټي سره د دې تعلق دی جیالي نه به تاسو ته پته لګېدلي او د دې نامه ده جی ایم پی اے دی اشبر جدون د دې نامه ده السلام علیکم میم وعلیکم ویلکم ٹو دا شو میم تھینک یو کیسی ہیں آپ الحمدللہ شکر الحمدللہ کافی انٹرسٹنگ باتیں ہوں گی آج آپ جی جی انشاءاللہ او ګران کتونکو دې سره فوډ بلاګر ده ورسره د نکریزو آرټسټ ده مهندي آرټسټ ده هنا آرټسټ هم ورته خلک وایي او ورسره سایکولوجسټ هم ده لکه دې چې کلم د چا تھراپي کوي نو هغې ته وایي لاس را دې خوا کول نو نکریز هم ور لګوي نو اوس باید ما ته خواښې در سره څه وایي نو هغه ورته ټول حل وایي چې دا ډیزاین جوړی هغې ورته ټول حل ویلي که نه نو خیر دیٹ واز جوک خو موږ سره ناسته ده جی عایشه اکبر السلام علیکم وعلیکم السلام ویلکم عایشه په خیر راغلی تھینک یو څنګه تاسو ښه الحمدلله ټیک ټاک دا ما صحیح ویلې که نه بالکل جینۍ ته تاسو وایي لاس را دی خو زه به له چاپم جوړم ته راته زړه حال هم وایه دا اختر کې ډېر کېږي چې کله زه مهندي سټال ولګوم که نه زه ورته چاپم لګوم بیا کهانیان یې راته کوي لا د چا جینۍ چې وادي او د هغې د خوښې رشته نه وي او ته ورته ولې خپه یې بس صرف دومره ورته ووایه بس بیا به ورته ټول همداسې ده ایگزیکټلي داسې چېرې چې زما څوک نور څه خوښ وو که نه ته وایه څه وایي بس زما بس خوښ خو بس زبردستي رشته وشوه دا زما د بچپن هغه وو که نه او رشته شوې او رشته شوې وه نو ویلکم ټو د شو جی ډېر انټرسټنګ خبرې به کوي ستاسو بلاګز حوالې سره ستاسو چې کوم تاسو سره یو فن دی being an artist زه به ورته آرټسټ وایم ولې چې دا خو یو آرټسټ دی چې څوک ډیزاینز جوړ بالکل and then because of you're a psychologist نو تاسو ډېر زیات ډېر ډیلیکټ هغه هم دی شوبې دي درې واړه فوډ هم ډېر ډیلیکټ شوبه ده جی او خو ما ویلې چې فوډ بلاګرز یې هغې به ډېر غټ غټ وي خو شي از ناٹ فیټ ماشاءالله زما ویټ گین شوی دی زه اوس ریډي اوس کوم که نه دا چې هر چېرته ځې او ډفرنټ خوراک کې ورسره که نه نو اتومیټیکلي ویټ گین کېږي شي ښه موږ به راځو اشبر جدون سره اول میم پچھلے 40 سال سے 45 سال سے آپ جیالی ہیں جی جی اور 45 سال پہلے جو جیالے تھے جو جیالی تھی وہ تو بالکل آپ کہتے تھے نا کہ یار بس ان کا ایک ہی کام ہے سوتے بھی جیالے تھے اٹھتے بھی جیالے تھے اور کھاتے بھی جیالوں کی طرف اور کام سارا جیالوں کی طرف مطلب آج کل ڈیفینیٹلی کچھ پرائیورٹیز ڈفرینٹ ہیں لیکن آج کل کے پولیٹیشنز میں کسی جماعت کی بات نہیں کر رہا میں جنرل بات کر رہا ہوں آج کل کی پولیٹیشن میں اور اس وقت کے پولیٹیشن میں فرق تو کافی ہوگا بہت زیادہ فرق ہے جی اس وقت یہ تھا آپ کو پتہ ہے کہ
پارٹی کے لیے ایک منشور ہوتا ہے, جی پارٹیاں منشور پہ چلتی ہیں, صحیح. وین ہوتا ہے, اور اس وقت جو بھی بندہ پارٹی کو جوائن کرتا تھا وہ وین کو دیکھتا تھا. ہماری پارٹی جب شروع میں مطلب 1967 میں یہ وجود میں آئی تو اس نے 4 چیزیں دی تھی. ہماری پارٹی کا نعرہ تھا مطلب دین ہمارا اسلام ہے, اسلام ہمارا دین ہے. سوشلزم کا نعرہ تھا, ایگزیکٹلی, ہماری جو معیشت ہے وہ سوشلزم. بالکل. اور پھر یہ تھا کہ عوام کیا ہے, روٹی کپڑا اور مکان. روٹی کپڑا مکان تو ایک الگ چیز ہے نا. ہمارے یہ تھا کہ طاقت کا سرچشمہ عوام ہے. عوام ہے, بالکل, جی, طاقت سرچشمہ. تو یہ چیزیں جب ان 4 چیزوں پہ جب لوگوں نے غور کیا تو انہوں نے کہا, پھر نعرہ جو تھا وہ ہمارا وہ سلوگن تھا, یہ ہمارے 4 پوائنٹس تھے پارٹی کے لیے. جی, تو سلوگن جو تھا وہ روٹی کپڑا مکان تھا. ہاں, اب لوگوں نے جب یہ چیزیں دیکھی, اور وہ ٹائم بھی ایسا تھا کہ اس ٹائم پہ انہی چیزوں کی ضرورت تھی. آپ کو پتہ ہے کہ ملک کی تمام دولت جو ہے وہ 22 خاندانوں میں بٹی ہوئی تھی. ٹرو. یہ ایوب خان کا دور تھا. تو لوگ چاہتے تھے کہ دولت کی مساوی تقسیم ہو, یہ نچلے طبقے تک پہنچے. پاکستان سب کا ہے, کسی ایک فرد واحد کا نہیں ہے. صحیح. وہ 22 خاندان جو تھے وہ دولت انجوائے کرتے تھے, اور ریسٹ آف دا لوگ جو تھے وہ پاورٹی لائن سے نیچے تھے. آپ تو ابھی کے ہیں, اور ہم لوگ جب چھوٹے تھے تو ہمارے جو مطلب پیرنٹس تھے وہ بتایا کرتے تھے کہ کپڑوں پہ ٹاکیاں لگی ہوئی ہوتی تھی لوگوں کے, میجورٹی لوگوں کے. بالکل صحیح ہے. تو بھٹو صاحب نے آ کے شہید قائد ہمارا, ان کا ہم نام بھی لیتے ہیں تو جیلا پان اندر سے ایسا کہتا ہے کہ نہیں, بہت ہی مطلب جذبے اور جوش سے ان کا نام لیں. آپ نے دیکھا ہے ان کو سامنے؟ جی میں نے دیکھا ہے الحمدللہ. میں اس وقت میں نے آپ کو بتایا میں فرسٹ ایئر میں تھی تو میں اس پارٹی میں آئی تھی. اچھا. اور جب یہ میرا بھائی تھا, اللہ جنت نصیب کرے, وہ آرمی میں تھا, میجر تھا آرمی میں. کیا نام تھا ان کا؟ زمرد خان نام تھا. اچھا, زمرد خان جدون. جی. تو وہ ان کا یہ تھا کہ وہ اس وقت آپ کو پتہ ہے کہ پہلے 70 سے پہلے بنگلہ دیش بھی ہمارا اپنا مشرقی پاکستان تھا. تو مشرقی پاکستان بھی اس وقت فوجی جایا کرتے تھے نا, وہاں بھی وہ رہا بیچارہ. جب واپس آیا تو اسے گلگت ٹرانسفر کر دیا, اور جب گلگت سے, سوری یہ بیچ میں ایک دوسری سٹوری نکل آئی ہے لیکن ریلیٹڈ ہے بھٹو صاحب کے ملنے سے, تو گلگت سے وہ واپس پھر باول نگر اس کو ٹرانسفر کر دیا. حالانکہ یہ ایسا ہوتا نہیں ہے, آرمی کا یہ اصول ہے کہ ایک اگر ٹرن اوور ایریا سے آپ آئے ہو تو دوسرا پھر آپ کو کوئی شہری یا کوئی اس طرح کا قریب ترین ایریا, پوسٹنگ 3 سال بعد ہوتی تقریباً. جی. تو اسے جب باول نگر بھیجا گیا تو اس نے کہا میں نہیں جاتا نا, میں ریزائن کرتا ہوں آرمی سے. اچھا. اب اس کے پیچھے میری مدر جو تھی انہوں نے کہا کہ آپ تو اس طرح آپ کے ساتھ, کیونکہ میری جو اس وقت تنظیم تھی ایبٹ آباد کی پیپلز پارٹی کی وومن تنظیم, ٹھیک ہے, ماشاءاللہ بڑے نام تھے ان میں. بیگم خلیل ایک, اس کو نانی امام کہتے تھے, بڑی ایجڈ عورت اور بڑی بہت پولائٹ اور بہترین عورت تھی, اور پڑھی لکھی عورت تھی. انڈیا سے تقریباً اس وقت وہ مائگریٹ ہو کے آئے تھے نا. تو وہ مجھے کہا کہ دیکھو بھائی ہے, اس کے بچے ہیں, یہ اگر جاب چھوڑ دے گا تو کیا کرے گا, تو آپ ان سے کہو نا. تو جب میں نے انہیں کہا تو میرا تو اتنا, اب یقین کریں اس وقت پارٹی ہماری یہ تھی کہ میں کیا تھی, ایک صرف کمپیئرنگ کرتی تھی سٹیج پہ پارٹی کے ساتھ, اور تو میرا اس میں کوئی ڈیزگنیشن نہیں تھا. اسٹیٹ سیکٹری جیسے کہتے تھے, ڈیزگنیشن تو کوئی نہیں تھا. لیکن میں نے جب ان سے بات کی کہ میری والدہ پریشان ہے, وہ کہتی ہے کہ یہ جاب نہ چھوڑے, اس کو آپ کہیں, تو اس وقت گورنمنٹ ہماری تھی, یہ میرا خیال ہے 75-76 کا قصہ ہے. تو انہوں نے کہا کہ آپ کسی کو کہیں نا میڈم کہ میرے بھائی کی وہاں سے ٹرانسفر ہو جائے, کیونکہ وہ کہتے ہیں اگر میں باول نگر جاؤں گا تو میں نے ریزائن کر دینا ہے, میں وہاں نہیں جاتا. تو بچے ہیں اس کے چھوٹے چھوٹے پڑھ رہے ہیں یہ وہ. تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے, انہوں نے ٹائم لیا. پرائم منسٹر تھے بھٹو صاحب. اچھا, ان سے ٹائم اور لیا. یقین کریں کہ ایک ایک لفظ جو ہے نا وہ سچا ہے جو میں آپ کو بتا رہی ہوں. انہوں نے ٹائم لیا. اب یہ مجھے نہیں پتا کہ انہوں نے ٹائم وایا کیا کس کے ذریعے لیا, لیکن ٹائم لیا. ٹائم لے کے, اور اس وقت آپ کو پتہ ہے کہ اتنی گاڑیاں, یہ چیزیں, فیسیلٹیز, سفر بہت مشکل ہوتا تھا. تو وہ انہوں نے مجھے کہا کہ صبح جلدی تیار ہونا, میں تمہیں ساتھ لے کے جاؤں گی.
تو میرے ساتھ میری ایک بھتیجی تھی چھوٹی, مجھے گھر سے اکیلے نہیں نکلنے دیتے تھے, ساتھ میں نے مجھ سے تھوڑی سی چھوٹی تھی بھتیجی, اس کو بھی ساتھ لے لیا, وہ میٹرک میں پڑھتی تھی. تو ہم گئے وہاں پہ, 3 لوگ تھے ہم, وہ بیگم خلیل صاحبہ تھی ہماری ڈویژنل صدر, اور میں تھی اور میری بھتیجی تھی. تو ہم لوگ جب وہاں گئے, آپ یقین کریں گے مجھے آج تک نام یاد ہے, پتہ نہیں میں سچ مطلب ٹھیک نام ہے یا غلط ہے, شمع اسلم نام تھا ان کی, وہ جو کہتے ہیں پولیٹیکل سیکرٹری تھی. وہ آ گئیں, انہوں نے ہمیں بٹھایا, بات کی, اتنے میں جناب یقین کریں ود ان نو ٹائم 10 منٹ گزرے ہوں گے. بڑے لوگ تو ٹائم دے کے اور پورا صبح سے شام تک انتظار کرواتے ہیں, اور پھر کہتے ہیں کہ ہمارے پاس ٹائم نہیں تھا, سوری کر دیتے ہیں. ود ان نو ٹائم, میں کہوں گی 10-15 منٹ ان لوگوں کے لیے کوئی ٹائم نہیں ہے جی. تو میں اس کو اس لیے کہتی ہوں ود ان نو ٹائم. وہ پرائم منسٹر صاحب آ گئے, میرے رونگٹے کھڑے ہو رہے ہیں, اور میں کہتی ہوں کاش وہ زندہ ہوتے. یقین کریں کہ مجھے رونا آ رہا ہے اس بات سے کہ وہ آئے, اور کیا پرسنالٹی تھی, دروازے سے اندر آئے, اور میں تو بچی تھی, کانپنے لگ گئی جیسے نا, مطلب کہ ایسی بڑی شخصیت کو اپنے سامنے دیکھ کے وہ میری کیا کیفیت ہوگی. تو وہ بیگم خلیل صاحبہ اٹھی, اللہ جنت نصیب کرے, جب اٹھی تو وہ کہتے ہیں نہیں بیگم صاحبہ کیپ سٹنگ, کیپ سٹنگ بیگم صاحبہ, اور آئیں. حالانکہ وہ ان سے ایجڈ تھی, مطلب بھٹو شہید صاحب سے, پی ایم صاحب سے وہ ایجڈ تھی, وہ اس کو نانی امام کہتے تھے. لیکن وہ جب بیٹھی تو اس کے سر پہ ہاتھ رکھا, یعنی یہ دست شفقت. اور پھر میرے سر پہ انہوں نے کہا کہ یہ بھی ہماری پارٹی کی ہے, تو انہوں نے کہا اچھا ننی جیالی, ننی جیالی, اور میرے سر پہ بھی ہاتھ رکھا. پھر میری بھتیجی تھی اس کے سر پہ بیٹھے, تو دیے ہمیں 10 ہی منٹ ہے, لیکن کام ہمارا کر کے گئے. انہوں نے اسی وقت فون اٹھایا, وہاں پہ ان کا جو سی او تھا اس کو کیا, اور اسے کہا کہ اس بندے کو ایبٹ آباد بھیجیں. میرا بھائی ٹرانسفر ہو کے ایبٹ آباد آ گیا. واہ. بس انہوں نے کہا سوری بیگم صاحبہ, ابھی چونکہ میں لڑکانا جا رہا ہوں, محرم کا مہینہ تھا, مجھے آج تک یاد ہے, تو میں ابھی کیونکہ لڑکانا جا رہا ہوں, سوری, ورنہ میں ٹائم دیتا. آپ اور بات ہے, مطلب وہ خود کہہ رہے ہیں, وہ خود کہہ رہے ہیں سوری بیگم صاحبہ, جی سوری بیگم صاحبہ, میرا مطلب فلائٹ ہے میری, میں لڑکانا جا رہا ہوں. What a memorable meeting you had. اوہ کیا یادگار میٹنگ ہوئی آپ کی ان کے ساتھ. جب میں کہتی ہوں نا تو میں I mean it, یقین مانے کہ میری آنکھیں بھر آتی ہیں نا. میں کہتی ہوں بہت ہی خوبصورت بندے کو ہم نے کھو دیا ہے. خوبصورت مین پرسنالٹی وائز, کام وائز, ایز اے پی ایم ہم نے بہت ہی ایک اچھے اور نیک سیرت بندے کو ہم نے کھو دیا. ہم بریک لیتے ہیں, since you have become a bit emotional. تھوڑا پانی پیئے. منگ رازو جی بریک نبس after a very short break انشاءاللہ. یو ڈسکشن زمونږ روانو اشبر میم سره, او بلکې بریک کې زما هغې سره ډېرې خبرې وشوې. هغې واپس هغې سره خبرې شروع کو, خو اول عایشه طرف ته راځو. عایشه فوډ بلاګر, هنا آرټسټ اینڈ سایکالوجسټ, دې کې څه ربط ما ته نه ښکاري, تاسو ته ښکاري څه ربط؟ نه دا کمباین خو نه دي, مختلف فیلډز دي. خو دا ده چې هنا آرټ ما بچپن نه زده کړو, هنا آرټ هغه یو پرسنل شوق و, هغه پرسنل شوق و. فوډ بلاګینګ ما غږ په شروع کړو, زه آوټینګ ډېر زیات کوم که نه, فرینډز وغیره سره. نو ما یې زه ما پیسې خرچ کوم, دې نه ښه د بلاګینګ شروع کوم. نو بس بیا ما پوسټ کړ, نو چې پوسټینګ مې سټارټ کړو نو اوبویسلی بیا تاسو پته انوایټس راځي, بس هغې کې غب غب کې بلاګره شوم. ښه دا ما ته دا ووایي چې دا جینکۍ دومره ولې فوډ بلاګر دي؟ تاسو خوراک زیات کوئ که د مفتو خوراک زیات کوئ؟ نه نه آوټینګ ډېر کوم, جینکۍ آوټینګ ډېر زیات کوي. آوټینګ یې خوښي که نه؟ آوټینګ هم ډېر خوښوي. او یو تاسو زه اکثر آی مسټ اپریشیټ بیکاز یو دوه زما سټوډنټس چې دي هغې هم فیمیل دي او فوډ بلاګینګ کوي که نه. نو ما هغې نه تپوس کړی مایل یار دا تاسو چې کله یو نوي ځای ته ځئ فور د فرسټ ټایم, جنرلی مالا جواب راکوي که نه. نو ما ورته ویلې مایل یار دا تاسو هلته ډش یو ټرای کوئ, آیا تاسو هغه ریسټورنټ اونر دپاره د هغې تعریف کوئ او که جنونلی د هغې تعریف کوئ؟ عایشه
देखिए ډېر چیزونه راځي که نه د امپلایز بیهیویر هم که ویټرس مطلب مس بیهیویر کړي که نه یا ستا خبره ونه مني یا تاله ټریټمنټ سم در نه کړي موږ په هغې هم جج کوو صرف په خوراک نه خوراک اوس پریزنټیشن یې ښه وي او لږ شانت اپ اینډ ډاون وي خوراک بیا موږ هغې ته ووایو منیجر ته چې دې کې دا کمی دی دا امپروو کړئ او دا موږ دا سجیشن ورته ورکوو موږ ورته بیا دا ووایو باقاعده خیر دی موږ به دا بلاګینګ کې نه وایو خو تاسو دا کریکټ کړئ ولې که زموږ په ریفرنس باندې څوک سبا راځي نو هغه دا ونه وي چې دا خراب شي زو نو بیا ورته موږ دا ووایو نو اکثر خلک وایي چې بلاګرز دروغ وایي بلاګرز دروغ نه وایي هغې ورته سجیشن ورکړي اوس دا د هغې مرضي دی چې هغه چینج کړي او که نه چینج کړي ویری نایس ګوري دا ستاسو چې خپل یو دس از ویری ګډ بیکاز آپ پوره سروس خبره بالکل صرف د ټیسټ خبره نه ده خبره نه صرف د هغې پوره سروس تاسو ګوري چې یاره کلینلینس څنګه دی صفایي بیا ورسره د هغې سروسز څنګه دي د ویټرز بیهیویر څنګه دی دس از ګډ ټیبل مینرز هلته فالو کوي سوري سټاف فالو کوي او که نه هغه ډیفینیټلی خلک خو چې که فالو کوي او که نه هغې باندې ډیپینډ کوي زما چې فیوریټ دی که نه هغه بیت العرب ریسټورنټ دی Why is that so? د هغې منیجر اټیټیوډ د هغې امپلایز اټیټیوډ ډېر زیات بیسټ دی چې زه کله هم تعلیم که نه ای دومره عزت خلکو له ورکوي چې بس خلک وایي چې ریسټورنټ هم استیتیک خوراک هر چیز یې بیسټ دی خو ټونه زیات تاسو چې کوم دی که نه بیهیویر اټریکټ کوي دا راته ووایي چې زمونږ بریکفسټ او برنچ چې کوم ټي ټایم هم ورته وایي لا هائی ټي ورته وایي دا ډېر کم ریسټورنټس کې وي بس لنچ له خلک راځي او ډینر له خلک راځي دا بریکفسټ او هائی ټي چې کوم ټایمینګ وي او بیا مازدیګر کې هم هائی ټي ټایمینګ وي دا ریسټورنټس ولې نه فالو کوي او که فالو کوي نو بیا هم راته ووایي ولې چې ما خو ډېر کم سوای د 5 سټار هوټل نه ډېر کم لیدلي لا یو دوه نور ځایونه دي هلته مې لیدلي نامې به نالو خو یو 5 سټار هوټل دی پوره پېښور کې او ورپسې بیا یو دوه نور ریسټورنټس دي چې هلته ما اورېدلي خو نور ځایونو کې نشته وای از دیټ نه اوس خو ډېر ریسټورنټ کې شروع شو بریکفاسټ اوس ډېر زیات انټروډیوس شو بریکفاسټ هم شته او هائی ټي هم شته هائی ټي شته برنچ هم شته ګډ اوس دا ډېر ریسټورنټو کې ان شوي دي مطلب اوس دا موږ نشو ویلی چې یو ریسټورنټ کې هم نشته ایون ټاون کې چې ټول ریسټورنټ دي ټولو کې بریکفاسټ اینډ دغه شته هائی ټي اینډ مطلب دا 5 سټار شو ټولو کې انټروډیوس شوي دي دا او دا خبره ده اصل کې فورن چې کله راشي که نه هغې د هائی ټي او د بوفے سسټم د دې افیکټ کېږي زما خو ټو بي آنیسټ بوفے سسټم نه دی خوښ ولې شي نه پکې خلک نشي خوښ ډېر زیات دي که نه او چې ډېر خلک هسې موږ ګورې زړه مور شي ایګزیکټلی یس ګرانو کترونو دا خبره صحیح ده چې بوفے سسټم کې ته به وایې چې دا مو خورم دا مو خورم دا مو خورم نو سترګې چې مړې شي سړی په خپله موړ شي بټ د خوراک حوالې سره زه تاسو ته ووایم چې کله هم تاسو خوراک کوئ نو هغه ټیسټ کوئ مونږ خلک څه کوي هپا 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 نه انجوای اټ ټیسټ اټ او هغه چې تاسو نوالی رهي که نو هغې کې لږ سات دپاره تاسو سترګې پټې کېږي نه نو تاسو ته به فیل کېږي چې مالګه هم پکې شته ادرک هم پکې شته نو ادرک ټیسټ رالو یو نو ټرای ټو فیل دس محسوس کوي خپل مایند کې دننه او او د دې غوښې ټیسټ وګوره نو د اویل ما خیال د اولیو اویل نه ټرای ټو فګر آؤٹ چې تاسو څه خورئ لګیا یې with your eyes closed نو تاسو به یو بائٹ چې دی هغه انجوائے کوئ که څنګه آپ انجوائے کریں گے ہر ایک چیز کو انجوائے کریں لائف کو کھانے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو ایک نعمت دی ہے دا انجوائمنٹ هغې په رمضان کې کوي چې کله روژه ماته کړي که نه او یو نواله خوري مړه روجې کو هغه درس غوبن انخلول غروب په خوراک په مزې پوهېږم نه او چې څه پیله وخوري بس هماغه وخوري بیا او همدا که نه ټیسټ یې پیله هغه ټیسټ ډیولپ شي د هغه شي هغه چیز ډیولپ شي بیا چې بل شي خوري که هغه ډېر هم ټیسټي تا ته به ټیسټي نه ښکاري Is it like that? داسې ده اوکې جي ستاسو ډیزاینز باندې راځو خو د اول ولې چې بچپن نه ستاسو دا شوق دی ګرانو کتونکو لږ به وګورو د دې په سکرین باندې ډیزاینز به وګورو چې دوی کم هنه ډیزاینز کوي بیا فوډ بلاګینګ حوالې سره به مونږ پکچرز وګورو دومره سلو کار کوي دا خو نه کېږي داسې که نه یار ښه نو هغې باندې به هم خبرې کوو انشاءالله خو اشبر نه تپوس کو میم جب یہ تو آپ کی پہلی ملاقات ان سے ہوگی ٹھیک ہے
فرسٹ ٹائم آپ نے جو پالیٹکس میں ایکٹیو پارٹ کیا وہ کب تھا اور کیوں تھا؟ پارٹیسپیٹ کیا جب آپ نے؟ نہیں، میں نے تو شروع سے ہی پارٹیسپیٹ کیا ہی ہے، تو ظاہر ہے ایکٹیو پارٹی ہوتا ہے جب کمپیئرنگ وہ تو الگ چیز تھی، وہ تو الگ. سوری میں شاید I couldn't put my question in the right way. میں یہ کہہ رہا تھا کہ جو جیسے آپ ابھی ممبر آف پروونشل اسمبلی ہیں، تو کبھی الیکشن جو فرسٹ ٹائم آپ نے لڑا ہو یا آپ نے کبھی نہیں لڑا الیکشن، کیونکہ یہ تو جو آپ کو سیٹ ہے وہ ریزرو جو آپ کی سیٹس ہے اس پہ ملی ہے، تو کبھی الیکشن لڑا نہیں لڑا؟ میں نے کبھی الیکشن نہیں لڑا. اچھا، تو جو کوئی الیکشن لڑا اس کے لیے کیمپین کی آپ نے؟ جی بہت زیادہ کیمپین تو بہت زیادہ کی. پہلی کیمپین کس کے لیے کی تھی، کچھ یاد آ رہا ہے؟ جی سب سے پہلی کیمپین کی تھی میں نے ایبٹ آباد میں شمروز خان کے لیے. اچھا، اس سے پہلے میں تھوڑا میموری میں یہ اقبال خان جدون وزیر اعلیٰ جو رہے تھے 7 مہینے ہمارے وزیر اعلیٰ بھی رہے تھے، وہ اس وقت پیپلز پارٹی میں تھے. اچھا، عنایت خان جدون مسلم لیگ والا ہے نا، یہ امان اللہ خان جدون اس کا بڑا بھائی تھا اقبال خان. ایک کال لے لیں، کسی نے کال کی ہے شاید کچھ کہنا چاہتا ہے. ہیلو السلام علیکم جی. ہیلو السلام علیکم. ہیلو وعلیکم السلام. سنگال دے جناب سے. بالکل ٹھیک ٹھاک جی. سو خبر ایک دے کم زینا. وعلیکم السلام. ٹی وی آواز بند کی جی. جی اسلام آباد نا گل باچا خبر کوما. گل باچا پخیر را رزڑ گیا. سنگال دے صحت تم خدے جی. بالکل ٹھیک ٹھاک شکر دے اللہ تعالیٰ سب ویل غواڑی. نور دے بٹو بارہ کے دے اب خبریں اکڑے ترورے زمینگا کو ترور پر دے رہا اور دے دا خبریں اکڑے کی یارا بٹو دا سے دے کے شک نہیں سے بٹو سیاسی لیڈر تھا اور انٹرنیشنل لیڈر تھا، کوئی معمولی لیڈر نہیں تھا. صحیح. اس کے ساتھ کا فضل الرحمان لیڈر تھا. صحیح. اس کے ساتھ کا فضل الرحمان تھا اور نوابزادہ نصر اللہ خان تھا. مگر فضل الرحمان کے پاس جب والد سے فوت ہوا ہے، فضل الرحمان کے پاس اختیار گیا تو خدا کی قسم میں قسم کھا کے کہتا ہوں میری 70 سال عمر ہے، میں جمعیت علماء اسلام میں رہا ہوں مگر. ہیلو جی. اچھا کٹ گئی ہے ٹیلیفون. میں آپ کو ایک سمپل یو آغاز اللہ درکو مجتاز شکلم کال کوئی جی نو دا ٹی وی آواز بندہ ہوئی دیکھے ڈیر زیادہ ڈسٹورشن رازی اکثر دا سے کی گئی چیز زمونگا ستاسو پا آوازم نا پوئی گو نا تاسو زمونگا پا خبر پوئی گئی او پولیٹیکل کوئسٹنز مکوی دا یو شخصیت حوالے سر خبر آوا. دس از ناٹ اے پولیٹیکل شو، اٹس اے پرسنل دا دی پروفائل حوالے سر خبر کو. تو جو پہلا الیکشن آپ نے کیمپین کی وہ آپ نے اقبال جدون صاحب کے لیے کی؟ کیمپین تو ایسا میں نے کم کی تھی. میں اب کیا کہوں، صرف اپنے علاقے تک تھوڑا بہت کی تھی جو انہوں نے مجھے ٹارگٹ کیا تھا، کیونکہ میں چھوٹی تھی اس وقت. میں نے کہا ہے نا کہ میں اسٹوڈنٹ تھی. تو میں ان کے لیے ایجنٹ بیٹھی تھی. جبریاں ایک پولنگ سٹیشن تھا. اچھا، آپ کو یاد ہے اس زمانے میں جب آپ 7th اور 8th میں بھی ہوتے تھے نا تو ایسے لگتا ہے جیسے آپ یونیورسٹی کی اسٹوڈنٹ ہیں. جی میچورٹی بہت تھی، بہت میچورٹی تھی. جی وہ جا کے الیکشن وہ اس میں بوتھ میں بیٹھی ہوتی تھی اور جیسے آپ کہہ رہے ہو نا بالکل یہ صحیح ہے کہ 8ویں کلاس کی لڑکیاں باجی کیسی ہیں آپ، ہم 7th کلاس کی لڑکیاں 6 بہت بڑی چیز تھی 8ویں کلاس. نہیں میں 8ویں میں نہیں تھی، میں ویسے ہی میں کہہ رہا ہوں، میں تو ویسے ہی کہہ رہا ہوں نا کہ 8ویں بھی بورڈ تھا. جی میٹرک سے پہلے 8ویں کا بورڈ تھا نا، 5ویں بھی بورڈ. میں نے بورڈ دیا ہے نا، میں نے 8 بورڈ پڑھا ہے. جی بورڈ کا ایگزام پاس کیا ہے میں نے 8 میں اور ماشاءاللہ میری یونیورسٹی میں 3ری پوزیشن تھی. ماشاءاللہ. اس وقت ایک پشاور یونیورسٹی ہوتی تھی جی، مطلب ایک بورڈ ہوتا تھا پشاور بورڈ، بالکل باقی کوئی بورڈ نہیں تھا. تو پشاور ایبٹ آباد والے بھی پشاور بورڈ سے اپیئر ہوتے تھے. دس از ویری انٹرسٹنگ. ایک بریک کے بعد اس پہ بات کرتے ہیں. یہ بریک نہ پس بیارا استاذ بورڈ آن دے کلی اور اشبر جدون یودا سے انٹیلیجنٹ اور سنسیر اور آنیسٹ خزا چاہیے پورے جوند پالیٹکس لا ورکڑے دے اور دا سے پالیٹکس نہ چی آغا مونگا روایتی سیاست خبری کو نہ یو خدمت پہ طور ماندے دا اللہ تبارک و تعالی گواہ دے چی مونگا دا دی خبری آف دا ریکارڈ ماورے دی
دی جذبه چې څنګه د خپل ملک دپاره پاکستان دپاره خپل خلکو دپاره د هغې خدمت دپاره هغه زه بیانولی نه شم. دیٹ از ویری ډفرنټ. او دا جذبه ډېر کم خلکو کې. دا جذبه موږ به لیدا 50s کې 60s کې 70s کې ایون 80s کې لږ ډېر خلکو کې دا جذبه خو ورو ورو دا جذبه ډېره کمه شوې ده. زه دا نه وایم چې ختمه شوه، کمه شوې ده. او دا جذبه لکه 14 اګست به چې راغلو مونږ په خپله به خپل کوڅې کې به وختو او جنډې به م لګولې په خپل لاس باندې. اوس خو دې څوک وایي چې هغه خپل هر یو گلے به مونږ سجاو کړی وه. ہر زموږ کمپٹیشنز مختلف گلوں سے. تمہاری گلی سے ہماری گلی زیادہ سجی ہوئی ہے. عید میلاد النبی چې برالو جمعات بم ټول سجاو. هر یو ماشوم به خطو او جنډیانې به یې چا به ګلونه راوړه چا دا خوبصورتي اوس زه نه ګورم. دا ښایست دا مینه اوس ما ته نه ښکاري. ګاډو کې به ګانې به یې لګولي ښه تیزې خو هغه ایکچوال لف چې کوم دی خپل ملک سره لا عید میلاد النبی باندې خپل حضور پاک صلی الله علیه و آله وسلم سره لا 6 ستمبر او 7 ستمبر باندې خپل فوج سره لا هغه مینه ماته اوس نه ښکاري چې ډېر د افسوس خبره ده. او په کار ده چې مینه واپس ریوایو شي. نن چې اشبر میم راله نو زما بیا هغه ریفرش شو ماته دا هغه ټوله مینه د خپل ملک سره د خپل خلکو سره هغه مینه چې ده هغه ډېر نایاب شی دی. ده اس کو لوز مت کیجیے گا. یہ چیز اگر نکل گئی آپ سے تو آپ کھوکھلے ہو جائیں گے. ابھی تھوڑی دیر پہلے بریک میں اشبر میم نے کہا کہ یہ خوبصورتی جو ہے یہ تو آنی جانی چیز ہے جو فیس کی آپ کی خوبصورتی. اندر کا انسان جو خوبصورت تھا وہ خوبصورتی ختم ہو گئی ہے. وہ لگاؤ ختم ہو گیا. وہ آنیسٹی ایمانداری ختم ہو گئی ہے. وہ جسے ہم کہتے تھے نا کہ ایک بندہ آتا تھا اور ہمیں کہتا تھا کہ یار باہر کوئی آیا ہے اس کا نام لیتا تھا تو ہم اس کے بات پہ اندھا یقین کر لیتے تھے کیونکہ جھوٹ بولنا ایک بہت بڑا گناہ تھا اور اب بھی ہے لیکن لوگ نہیں سمجھتے. اب تو مزے کے لیے بولتے ہیں جھوٹ. اب اگر کوئی ایسے کہتے تو ہمیں 100 دفعہ پہلے تو اس پہ شک کرنے لگتے ہیں. پہلی چیز شروع ہوتی ہے شک سے اور اس کے بعد سارے جھگڑے شروع ہوتے ہیں. میم یہ جو میں یہ نہیں کہوں گا کہ ایماندار لوگ نہیں ہیں. ایماندار لوگ ہیں ابھی بھی ہیں. آپ جیسے لوگ ماشاءاللہ ابھی بھی موجود ہیں. لیکن وہ چیز جو تھی نا وہ خلوص جو تھا ایک اپنے ملک کے لیے اپنی زمین کی اپنی مٹی کے لیے اپنے لیڈر کے لیے وہ چیز اب نظر نہیں آتی. دیکھیں جی انسان جب سے ایمبیشیس ہوا ہے نا پہلے اس میں نے ابھی بھی آپ کو بتایا کہ پہلے ہر کام میں سیلفشنس نہیں تھی. جوائنٹ فیملی سسٹم میں ہم لوگ یہ سیکھتے تھے کہ ہم نے دوسروں کے لیے جینا ہے. جی ہم نے دوسروں کو مطلب پل اپ کرنا ہے. ہم نے ان کی تعلیم دینی ہے ان کی ٹریننگ دینی ہے ان کو یہ کرنا ہے ان کو وہ کرنا ہے. ہمارے لیے خیر ہے کچھ نہیں ہے تو نہ صحیح. اور ایون کہ میری والدہ جو تھی وہ ایسا بھی کرتی تھی کبھی کہ اگر کھانا نہیں بنا ہوا یا تھوڑا بنا ہوا ہے کوئی گیسٹ آ گئے ہیں یا کچھ بھی تو وہ چاہتی تھی کہ یہ لوگ کھائیں اور یقین مانے کہ وہ دن کو خود بھوکی رہ جاتی تھی. ایگزیکٹلی بالکل. وہ کہتی تھی کہ نہیں جس کو میں نے دیا میرا ضمیر اندر سے خوش ہو رہا ہے کہ اس کے حصے کا تھا اس کے نصیب کا. آج یہ ہے کہ آپ یقین کریں کہ اگر آپ کے کوئی گیسٹ دروازے سے اندر آتے ہیں تو آپ کو یہی ہوتا ہے کہ اب کیا کروں کیا کریں نا جتنا جلدی ہو سکے جان چھڑائیں. یہ کیسے ہم ہو گئے میری پرائیویسی ختم ہو رہی ہے میرا مطلب گھر گندا ہو رہا ہے اس کے پاؤں میں یہ آ گیا ہے اس کے پاؤں میں وہ آ گیا ہے. اور یہ چیزیں جو ہے نا انہوں نے انسان کو اتنا ایمبیشس بنا دیا ہے کہ وہ جو ہے وہ خلوص والا قصہ جو ہے نا وہ ختم ہو گیا. اچھا عائشہ میں نے ایک چیز نوٹ کی. عائشہ میں آپ کو بھی بتاؤں یہ لکچے مرگری میں ہم تو کولیگز ہی ہیں یہاں پہ دوستیاں باہر نہیں ہیں ہماری تو ہم اپنی کولیگز کے ساتھ ہی زیادہ ہماری انٹریکشن ہوتی ہے. شوبز میں آپ ایک انوائرمنٹ میں بند ہو جاتے ہیں اور اس انوائرمنٹ سے ریلیٹڈ جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں جیسے آپ آئے ہیں ہمارے گیسٹ ہیں تو ہم آپ کوشش کریں گے کہ آپ یہاں سے کبھی بھی خفا نہ جائیں یا آپ کچھ فیل نہ کریں. دغه سي زموږ خپلو کې دغه سي چې سوګرا شي خو ما یو شیز کتلی دی دلته مې نوټ کړی دی چې کله هم تاسو آف د وی لاړ شي چا دپاره که نه او هغې دپاره څه وکوئ
نو هغه واپس راځي تاسو له او مکافات یې عمل مکافات یې او دې ما زما ډېر سترونګ بلیف دی زه چا سره مطلب که چا پسې خندا م وکړم که نه هغه ما نه 2 منټه پس وځي هغه شان خندا سیم ټو سیم زما مکافات یې ما ډېر زیات بلیف دی او دې سره د مذهب تعلق نشته دی نه دا یو داسې شی دی چې نیچرل دی دا نیچرل دا الله پاک ویلي چې څه وکړي هغه به دې دنیا کې تاسو هغه به کېږي در سره کېږي به مرګ ټایم پورې به کېږي که ظلم دی که ظلم به در سره کېږي او خلک وایي که نه چې نه ما سره خو سم ونه شو ما داسې وکړ ما ډېر خلک دی دومره ډېر ګناهونه وکړي او وی خیر دی الله پاک به معاف کړي نو داسې خو نه وي که نه مطلب انسان نیچرلی داسې الله پاک جوړ کړی دی هر انسان نوٹ ا مسلم هر انسان چې ښه وکړي ښه به ورسره کېږي چې بد وکړي بد به ورسره کېږي ستاسو ډیزاینز ګورو د هینا اوکې جی راځئ چې وګورو لږ پروډوسر صاحب لږ هینا ډیزاینز د دې وښایي چې دې کم کړي دي واه واه دا پېښور کلب کې زما سټال او ای کې مې لګولې دا ګوري پیور آرټسټ دی ته وایي که نه دا خو ډېر ډیلیکیټ کار دی که نه ډېر زیات ډیلیکیټ ماشاءالله بہت پیارا زبردست واہ که زه جینۍ وم اوس به مې ورته ویل چې پروګرام نه پس ماله دا یو ډیزاین وکړه او بیا ځه واه واه بیوټیفل ډېر ښایسته دی واه دا ګورې څومره ډیلیکیټ کار دی دا لیکن چې یو هغه غلط شو ونه شي دا تاسو ځان سره ورسره څه ټیشو میشو نیسئ چې یقدم خو نه خو هغه دا نګریزې خو دومره تیز دي او مای لارډ لوک ایٹ دس او مای لارډ ډېر ښایسته دی دا دین هغه مخکې نو اس کو بار بار اوورٹیک نہیں کرنا پڑتا یہ فرسٹ اٹیمپٹ وہی میں کہہ رہا ہوں نا کیونکہ اس کا رنگ تو لگ جاتا ہے بالکل بالکل خو نګریزې دپاره لاسونه هم ښایسته پکار دي دا اوس وګوره ښایسته ښکاري که نه ښایسته لاسونو سره نګریزې خوند کوي هر لاس باندې نکریزې خوند هم لګي دا خبره صحیح ده بیوټیفل ښه دې دپاره څه کوئ تاسو ډفرنٹ ډیزاینز دپاره بس دا و چې زما بچپن نه شوق و که نه ټیک شوه د مهندي او ما ته نیچرل نه راتله ښه نو ما به پریکټس کولو ما به د امي لاس ونیو امي راشي ستا لاس ولګو لاس به مې وشرمولو خو پریکټس کولو سره بیا ما ته راغله امی قربانی ورکوي که هغه سم وي بچو دپاره لوڼو دپاره زامنو دپاره مور قربانی ورکوي همیشه ای باتی ها بچی کوه پریکټس بس بیا سبب خپل بچو دپاره ته داسې قربانی ورکې او ډیفینیټلی چې موږ سره څنګه شوي هغه شانتې به هغې نه زیات به کوو موږ خپل ایلډرز نه زده کوو که نه چې هغې موږ دپاره څنګه کوي څومره رونه خویندې څومره یي تاسو 2 خوریانې ان 2 رونه ښه هغې څه کوي مشر رون ایم بی بی ایس کوي ماشاءالله فارن کې دی او خو مې ډاکټره ده پی ایف هاسپټل کې ماشاءالله اینڈ زه سایکالوجسٹ اینڈ تم ډاکټر رہے او کشر رون اوس بی بی اے کوي ماشاءالله هغه بزنس سایډ ته ستاسو والدین خو بیا ډېر ماشاءالله فخر به کوي چې یاره زموږ ټول بچي چې دي هغه ښه ایجوکیټډ دي او ښه تعلیم کوي نو تاسو ته به یې دا نه ویلې چې دا دې باندې څه ټایم ضایع کړې ته خپل سبق ولې نه زما ابو سټډي باره کې ډېر سټریک و چھٹی به را باندې کولې خیر دی بیمار یې خیر دی کولې خو چھٹی بنا کې چھٹی بنا کې بچپن موږ دا کاوزه به چھٹی بنا کې موږ فضایي نه ایجوکیشن کړو کنه ټول نو بس هغه کې موږ چھٹی ما بالته ټیچینګ کولو فضایي نه فضایي کې ما مالته ایجوکیشن کړی دی او بیا چې څنګه ایجوکیشن مې ختم شو آی سټارټډ ټیچینګ دی اچھا مالته مې ډېر زیات ټیچینګ کړی دی ماشاءالله تقریبا 9 کاله مې هلته ټیچ کړی دی او بیا 15 کاله مې بیکن هاوس کې اینی هاو but that's دومره ښایسته ځای دی هغه که نه اوس ماته نه ده پته چې فضایه شاهین نه تاسو کړی ډګري نه دواړه ډېر ښایسته ډېر نوسټالجیک ځایونه دي چې هلته تاسو لاړ بابا ایرفورس کې که نه زما بابا هم ایرفورس کې ویری نایس دا راته ووایي چې فوډ بلاګینګ تاسو شروع کړو کله او څنګه هم شروع کړو څه حادثه وشوه لاسه لایک اتفاقا هم شروع کړو 2 years back ما شروع کړو که نه نو بس دا و چې زما فرینډ هم وه بیسټ فرینډ وه نو موږ ویل چې موږ دومره خوراک کوو راځو چې دا پوسټ شروع کړو که نه چې دا پوسټ کوو چې څه کېږي چې پوسټ کوم شروع کړو نه کې ویوز او لایک انسټاګرام شروع کړو که ټیک ټاک انسټاګرام ټیک شو نو انسټاګرام چې شروع کړو نو بیا انسپایر شوم چې دا خو ډېر فن کوي ایډیټینګ بیا ما نه ایډیټینګ کې به خوند راتلو زه به چېرته هم لاړم ما به ورکوټ کلیپس را یو ځای کړو ما بس ورته هسې بس پوسټ وکړل نو شپه به ویوز راتلل اپریسیشن به راتلو نو بس بیا ما شروع کړو ویری نایس بس بیا انوایټس به راتلل نو بس
فرست انوایټ چې راغلی او لا پهله چې ستاسو هغه وایرل شو څه ویډیو څنګه فیلینګ و ستاسو؟ سم خوشحالي به راته ده چې فالوورز به راغل که نه الله زما فالوورز به مې ورته ازمه راشي وګوره فالوورز مې راغله نو بیا فیملی سپورټ اکثر نیمه شپه کې هم سړی پاسې چیک کوي چې څومره زیات شو اور فیملی سپورټ ډېر دغه کېږي دې چیز کې الحمدلله زما فیملی زه سپورټ کړی یم هر ځای کې خو زموږ ایریا کې سپیشلی چې لور کور نه ځي او بیا هغې ته پته ولګي چې یاره دا خپل پیشن لا خپل کار پسې روانه ده نو مور پلار خو ډیفینیټلی پریشانه کېږي دې باندې بس دا ده چې خاندان سایډ خو دومره سپورټیو نه وي که نه فیملی چې وي که نه امي ابو رورن خور نو اکچوال فیملی خو همدغه ده نور خو نور هسې نور غواځي بس نن سبا هغه ګپ شپ دی ما ټیک ټاک اکاؤنټ سٹارټ کړی و او بس همدا فیملی ایشوز پکې راغل هغه سایډ نه او ټیک ټاک مې تاسو ته پته ده هغه ډېر چلي که نه او ډېر زر هم مخکې ځي نو بس بیا مې هغه بیا ختم کړو او هغه تره به هم را پیدا شوي ماما به هم را پیدا شوي Exactly. پوپو به هم را پیدا شوي ټول عمر به یې تپوس نه کړو په دې ورځ باندې بچی دا بده خبره ده ډېره بده خبره اصل کې ټیک ټاک عوام هم لږ داسې دی که نه نو بس ځکه وي نه شکر دی انسټا ته پته نشته او انسٹا څوک نه ګوري دومره که نه ټک ټاک خو ټول ګوري میم ایک چیز مجھے بتائیے گا ٹائم ہمارے پاس بالکل ختم ہے 2 منٹ ہے ہمارے پاس صرف یہ بتائیے کہ جو لڑکیاں ابھی پالیٹکس میں آ رہی ہیں یا آئی ہیں ینگسٹرز ہیں جو عائشہ کی طرح ہیں ان کو کیا میسج دینا چاہیں گی آپ؟ ان کو میسج میرا یہی ہے کہ ذرا آپ تحمل سے مطلب صبر سے پارٹی میں کام کریں کیونکہ جو ابھی آتی ہیں میرا ایکسپیرینس جو ہے نا میں نے ابھی جو دیکھی ہیں ینگ جتنی بھی ینگسٹرز ہیں وہ یہ چاہتی ہیں کہ ہم اگلے دن پارٹی میں آئیں اور دوسرے دن ہمیں کچھ نہ کچھ مل جائے تو میں انہیں کہتی ہوں کہ صبر تحمل کی یہ گیم ہے میں 45 سال بعد پہلی بار اس میں آئی ہوں اسمبلی میں تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جب گرانٹیڈ ہوگا آپ لوگوں کے لیے تو اس وقت آپ نے چلے جانا ہے اپنی ٹیلنٹ پہ میرٹ پہ یہ اچھا اور ابھی جب آتی ہیں جوائن کرتی ہیں تو کہتی ہیں کہ ہمیں کیا ملے گا ہم نے یہ کام نہیں کیا تھا کہ ہمیں کیا ملے گا کیونکہ ہم پارٹیاں ملک کے لیے کام کرتی ہیں انڈیویجول کے جذبہ تھا وہ جذبہ تھا ہم تو کہتے تھے کہ ہمارے ملک کو ملے گا روٹی کپڑا مکان ہم نے نہیں لیا تھا ہم نے اپنے ملک کے غریبوں کے لیے یہ کام کیا کہ ان کو روٹی کپڑا مکان ملے جن کے پاس نہیں ہے الحمدللہ ہمارے پاس اللہ کا دیا ہے اسی طرح ہم نے کہا کہ یہ ملک جو ہے یہ مطلب گروم کرے ملک ڈیولپ ہو ملک ترقی کرے ہم نے یہ نہیں کہا کہ ہماری مطلب انڈیویجولی کیا ترقی ہوگی تو آج میں اپنی تقریر میں بھی یہی کہتی ہوں کہ براہ کرم آپ لوگ آؤ پیپلز پارٹی کو پارٹیوں کو جوائن کرو جو بھی مطلب پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو جوائن کریں اور ہمیں بھی اگر جوائن کرتے ہیں تو ہماری پارٹی جو ہے وہ عورت کی بہت ریسپیکٹ کرتی ہے لیکن خدمت کا جذبہ لے کے یہ نہ کہیں ہاں آپ کا حق بنتا ہے جب آپ پارٹی میں کام کرتے ہو تو پارٹی والوں کو پتہ ہوتا ہے آپ کا حق بنتا ہے آپ کو کہیں نہ کہیں وہ ایڈجسٹ بھی کر دیں گے کمپنسیٹ بھی کر دیں گے لیکن آپ کا جذبہ ہونا چاہیے سب سے پہلے پاکستان بہت خوبصورت بات عائشہ صبح وائی تاسو لاسٹ 1 منٹ میم بالکل صحیح ویل چې صبر نه کار اخیستل پکار دي که زموږ په خلکو کې صبر نه وي نو څوک به هم نه کامیابېږي که زه په سایکولوجي فیلډ خبره وکړم که زه اوس یو پیشنټ ته ټایم نه ورکوم او زه یې نه اورم زه به د هغوی ټریټمنټ څنګه کوم نو اوبیسلی صبر به کې اینه به شیز رو باسي ډایګنوز کې به بیا به ټریټمنټ تاسو کلینیکل سایکولوجي کوئ لګیای جی کلینیکل چرته کوئ لګیای زما کمپلیټ شو ډیګري ماشاءالله ویری نایس نو پریکټس کوئ داغه او ما شفیق کیم کړو او د سری هیپ سینټرز کې وکړو ویری نایس دینا بتاؤ ته پتہ لگی دلی چی گرانو کہ تم کو تھینک یو سو مچ عائشہ تھینک یو سو مچ عائشہ آپ میم بہت مزہ آیا آپ سے بات کر تھینک یو میں نے عائشہ نے اور سارے دنیا کے ینگسٹرز جتنے بھی اردو سمجھنے والے ہیں یا خیبر دیکھنے والے ہیں انہوں نے آج سیکھا ہوگا کہ یہ زندگی ایک بات اگر ٹائم ہو تو میں اور کرنا چاہتی ہوں کہ میری ینگسٹرز کو یہ ہے کہ خدا کا واسطہ اپنی زبانیں ٹھیک رکھو کیونکہ یہ جو ہماری نسل بگڑ گئی ہے نا اس کو واپس لاتے ہوئے ہمیں بہت ٹائم لگے گا ملک تو خیر ہے اوپر نیچے اگر ہوا تو ہم انشاءاللہ آپ جیسے لوگ ہیں تو ان کو مطلب ترقی دے دیں گے سنبھال لیں گے لیکن یہ آپ لوگوں کی اخلاقی
پستی جو ہے اس کو کون اپ گریڈ کرے. بہت خوبصورت بات کی آپ نے. ګران کتونکو چې څنګه دی ویل خپل ماشومان ډیر زیات خیال ساتي اغي کا کالج یونیورسيټیز تم لاړ شي کاغي پروفیشنل فیلډ کې ملاړ شي سو پورې تاسو لري یوزي داغي توای چې بچي د الله تبارک وتعالى د حضور پاک صلی الله علیه وسلم په یو شی باندې تعریف کړی دی او هغه قرآن کې چې ستا اخلاق ډېر عظیم دي. د دې مطلب دی چې دنیا کې ټول نه ضروري شی اول اخلاق دي. اخلاق ښه ساتي، ژبه ښه ساتي او انشاءالله الله تعالی به تاسو ورځي کې کامیابی. ډېره مننه ستاسو پروګرام کتو. الله پامان شي.